الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. د هر څه له مخه د شرق راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د تخنیک کارمندانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د لوی الله عز و جل نه سوال کوم چې تاسې قدرمن برک روغ یاستئ او د خپلې دینی مسلو او د دینی موضوع د اوریدلو دپاره، د دینی موعظې د اوریدلو دپاره به د خپل تلویزیون سره نږدې یاستئ چې زموږ خپرونه واورئ. دوستانو، د موضوع مطابق چې اتفاق کول او بې اتفاقۍ نه ځان ساتل، په دې اړه باندې یو څه خبرې کول غواړم. د هر څه له مخه، قدرمندو او محترمو مسلمانانو ورونو، الله رب العالمین بشر یا انسان یو داسې مخلوق په خپلو مخلوقاتو کې پیدا کړی دی چې دا یو ټولنیز موجود دی او ټولنیز مخلوق د رب العالمین دی. د انسان زندگی ځان ته نه تیریږي. الله سبحانه وتعالی انسان ته د هغې د ګډ ژوند او د شریکې زندګۍ دپاره مور، پلار، خویندې، ورونه او د ده نور قریبان پیدا کړي دي چې د دوی سره به یو ځای ژوند کوي، یو ځای به ورسره زندګي تېروي او د دوی سره به اتفاق کوي، بې اتفاقي به نه کوي. د دوی سره به یو د بل احترام کوي، د قدر به کوي، وقار به ساتي، شرف او عزت به ساتي. یو د بل توهین سپکاوی، یو د بل توهینول، سپکول او تحقیرول د دې نه به ځان ساتي. د الله پاک په دې مخلوقاتو کې یوازینی انسان دی چې الله عز و جل په اړه فرمایلی دي، ولقد کرمنا بنی آدم، الله و یقین ما عزت ورکړی دی د آدم بچی ته. د آدم اولاد ته الله سبحانه وتعالی په ټولو مخلوقاتو باندې ډیر زیات عزت ورکړی دی، بلکې دا ټول مخلوقات او دا نظام او دا ځمکه، د سپوږمۍ، د لمر او دا هواګانې او دا زمونږ چې په سترګو باندې ښکاري یا موږ ته نه ښکاره کیږي، دا ټول مخلوقات الله عز و جل د انسان فائدې دپاره پیدا کړي دي. قرآن عظیم الشان کې الله عز و جل فرمایي، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. خاص الله هغه ذات دی چې ستاسو فائدې له پیدا کړي هغه څه چې په ځمکه کې دي ټول. یعنی که د انسان په ذهن کې راځي او که نه راځي، که انسان یې پیژني او که نه پیژني، او د انسان په هغې باندې نظر لګي یا نه لګیږي، دا ټول الله عز و جل د انسان د فائدو دپاره پیدا کړي دي. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، ټول الله عز و جل د انسان د فائدې دپاره پیدا کړي دي. دا ځمکه، لمر، سپوږمۍ، اسمانونه، هواګانې، اوبهګانې او دا څومره نعمتونه چې په سترګو باندې راښکاره کیږي موږ تاسو ته پیژنو یا نه پیژنو، دا ټول رب العالمین د انسان د خدمت دپاره لګولې دي. خو انسان الله رب العالمین به اشرف المخلوقات پیدا کړی په دې ټولو مخلوقاتو کې، عزت چې الله ورکړی دی هغه انسان ته ورکړی. انسان الله خپل معرفت او د خپل عبادت او د طاعت او د بندګۍ دپاره پیدا کړی دی. چې حقیقت ته وګورو، الله عز و جل چې کوم شرافت او کوم مقام الله پاک په دې ټولو مخلوقاتو کې انسان ته ورکړی دی، او انسان خپل مخلوق، خپل قدر او وقار او عزت نه دی پیژندلی، دا بېله خبره ده. کنې دا ټول مخلوقات الله د ده دپاره پیدا کړي. کوم شرف، مقام او عزت او منزلت چې رب العالمین انسان ته ورکړی، نورو مخلوقاتو ته نه دی ورکړی. لنډ دا چې انسان خپل معرفت دپاره پیدا کړی دی، او انسان به په خپلو منځونو کې سره اتفاق کوي. د شمال مسلمان، د جنوب مسلمان، د مشرق او د مغرب ټول مسلمانان سره ورونه دي. چا چې کلمه ویلې چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دا ټول سره مؤمنان دي او سره ورونه دي. د دې اساسي او بنیادي مرکزي نقطه دا ده چې مؤمنان دي سره، او په دې ایمان کې سر مشترکات دي. الله یو دی، قبله یو ده، رب العالمین یو دی، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شریک دی، قبله شریک ده، طاعت او عبادت او بندگی شریک ده. که دا د دنیا په هر ګوټ کې دی، خو چې مسلمان دی او کلمه ویلي، په بل مسلمان باندې حق دی او اتفاق به سر لري، بې اتفاقي به سره نه کوي. زما عزتمندو، قرآن عظیم الشان کې الله عز و جل فرمایي، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. الله عز و جل فرمایي، خپل منځونو کې سره تنازع مه کوئ، خپل منځونو کې سره جنگ مه کوئ. فتفشلوا، نو څه شپه سئ، وتذهب ريحكم، او قوت به مو ختم شي، او صبر کوئ. یقینا الله تعالی د صبر کوونکو ملګری دی. درنو قدرمندو مسلمانانو ورونو، اتفاق دا الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا د
قوت د زوال لپاره یو اساس او بنیاد دی. څوک چې خپل منځونو کې سره تنازوګانې کوي، جګړې کوي، بحثونه کوي او مقابلې کوي، یو د بل سره یاد ساتي، دو چرې نشي کامیابېدلی. کامیابي په دې کې دا چې سړی اتفاق وکړي. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي جګړې کول او بحثونه کول پرېږدی اگر که ته په حق یې. دا صحیح حدیث دی. یو چا سره بحث کول، یو چا سره جګړه کول او هغې سره دلایل ویل، دا که ته په حکم یې او سل په سلو کې په حق یې، ام پرېږده، مه کوه دا جګړې، اتفاق وکړه. په اتفاق کې دې سراسر خیر دی، په اختلاف کې سراسر شر دی. د انسان د زوال، د بشر د زوال لپاره تر ټولو ستر نقطه او ستر لامل هغه بې اتفاقي ده. په اتفاق کې خیر دی، په اتفاق کې برکت دی، د اتفاق نه الله راضي دی، د الله سبحانه وتعالی ملګری دی ورسره. حدیث پاک کې راغلی دی، نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي والثلاثة جماعة ويد الله على الجماعة. یو کس ځان ته مه ګرځئ، دوه کسان که راووځئ پروا نه کوي، او درې کسان دا جماعت دی، درې کسان ډله ده، او د الله مدد، د الله نصرت، د الله کومک هغه د ډلې سره دی. د الله کومک هغه او د الله همکاري او د الله معیت او د الله نصرت هغه د جماعت سره دی، د ډلې سره دی. درنو او عزتمندو مسلمانانو ورونو، وید الله علی الجماعة، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د الله پاک مدد د ډلې سره دی. قرآن عظیم الشان کې الله سبحانه وتعالی فرمایي کلو جميعا او اشتاتا، ډوډۍ خورئ په شریکه باندې او یې په ځانته ځانته خورئ. دا جميعا یې ولې مخکې ویلې؟ ځکه چې په یو ځای خوړلو کې خیر دی او برکت دی. رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي هغه کاسه، هغه درستاخان الله پاک ته ډېر خوښ دی چې په هغې باندې ډېر لسونه. معنا په دې کې اتفاق دی، په اتفاق کې خیر دی، ډوډۍ کې یو ځای خوړلو کې خیر او برکت دی. او قرآن کریم دې ته اشاره کړې ده کلوه جميعا او اشتاتا، ډوډۍ په شریکه خورئ او یا جدا جدا خورئ. خو دا جميعا لفظ یې ولې مخکې کړی دی؟ ځکه چې یو ځای خوراک کول او یو ځای ډوډۍ خوړل دا د الله په نسبت باندې تر ټولو غوره عمل دی. الله ته خوښ عمل دا دی چې مسلمانان، مؤمنان، انسانان سره یو ځای ډوډۍ وخوري. په دې کې خیر دی، په دې کې برکت دی، په دې کې ثواب دی. همدارنګه په اتفاق کې خیر دی. دا اتفاق الله ته خوښ دی، دا کیفیت الله ته خوښ دی، دا طرز او دا طریقه د رب العالمین خوښه ده. کوم خلک چې په یو ځای باندې ډوډۍ خوري، کوم خلک چې په یو ځای باندې کینی او په یو ځای باندې اتفاق کوي، په دې کې خیر او برکت دی. زما عزتمندو، رسول الله علیه الصلاۃ والسلام سره ملګری ناستو، ډوډۍ ته به ناستو، او نبی صلی الله علیه وسلم به کله کله د خپو په سر باندې کیناستلو. چا ورته ویل رسول الله ولې کینیول؟ چې ملګری ځای شي، چې ملګری سره ځای شو، او دا ټول دا خپل دا خپلوان دا د کورنۍ خلک په یو ځای ډوډۍ وخوري، په دې کې برکت دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي غوره کاسه هغه ده چې لاسونه پرې ډېرې، لاس برکت په من نازلیږي. د غاړو نه، د خپلې مخې نه خوراک کوئ، په منځ باندې خوراک مه کوئ، ځکه چې ان البرکه تنزل علی الوسط، برکت په دې من نازلیږي. زما عزتمندو، یوازې په دې کې نه، بلکې په هر یو کار کې اتفاق کې خیر دی. مؤمنان، مسلمانان سره باید په هر یو څه کې اتفاق وکړي. د ورونو تر منځه، د پلار او د یو مور اولادونه باید خپلو منځونو کې سره په اتفاق زندگی وکړي، او په اتفاق کې خیر دی او برکت دی، سراسر خیر برکت دی چې د هغه اتفاق کې دی. الله عز وجل د هغه چا نه راضي دی، د هغه چا سره مل دی، څوک چې په یو ځای باندې زندگی تیروي، څوک چې په اتفاقی، او هغه څوک چې هغه په اختلاف کې یو د یو نه بیل او بل د بل نه بیل، او مبرا د یو نه بل جدا او د بل نه جدا او د خپلو د خپلانو جدا، په دې کې خیر نشته دی. زما عزتمندو، وګورئ چا چې د ژوند کارونو دپاره اتفاق کړی دی، په هغې کې سراسر خیر دی. پخوا به زمونږ په ګران هیواد افغانستان کې یو لړ اجتماعي کارونه به د اشر په نامه باندې به یادېدل، او دا اشرونه به کېدل، نو سرکونه به جوړېدل، مکتبونه به جوړېدل، کلینیکونه به جوړېدل په اشر باندې. په یو کس باندې به زور هم نه راتللو، په یو کس په هغې ته ذلیله کېدل هم نه، یو کس کار به هم نه، بلکې د ډېرو خلکو کار به راواغستل، او سره به په خپلو منځونو کې لاس لاس کو کار به خلاص کړو، او دا کار به بیا د اشر په نوم باندې به یادېدلو. د یو سړي به پټي کې کروندغه او کر به کېدلو، د یو اجتماعي کار دپاره به سر راجمه شو، هغې ته به پښتنو په وختو کې اتفاق به ورته ویلو، او په دې اتفاق او په دې اشر کې به دومره خیر او دومره برکت و چې د یو سړي د درې میاشتو د میاشتې کار به یې راواغستلو، او په یو ورځ کې به یې سره خلاص کړو.
په خوا زمونږ استاسو په امدی ملک کې همدغه ننګرهار ولایت کې به دا د سرکونه د کابل جلال آباد سرک او نورې لارې دا به په اتفاق او په اشر باندې به جوړېدلې. سپینګیري به ورته راتلل، ځوانان به ورته راتلل، هر سړي به د ځان سره خپل کور نه ډوډۍ راخیستې وه او هغه سپوره خشکه ډوډۍ به یې وخوړله، هغه سوکړک به یې وخوړلو، خو په اشر باندې به کار کولو په هغې کې به سراسر خیر. د دې وجه نه زما عزتمندو د ځان لوالي کوشش مه کوئ چې ځان ته شي، په کور کې ځان ته شي، په دوکان کې ځان ته شي، په کاروبار کې ځان ته شي، د دې هېڅکله کوشش مه کوئ. او دا یو زنانهی خوی دی، زنانه چې کله یو زنانه چې واده شوله هغه کوشش کوي چې خپل خاوند د ځان سره بیل کړي، د کور خیر او بر او برکت ورسره لاړ شي. دا د یو پلار څلور او پنځه او شپږ او اته زامن او هغې سره چې کوم یو له ښځه کوي او هغه ترې نه جدا کیږي او ښځه وایي چې بس زما یو د زیم او یو د زما سره زما خاوند دي، نور هیڅوک نه مني د ځان سره. قسم دی په یوازېوالی کې هیڅ خیر نشته دی. په اتفاق کې چې کوم خیر او کوم برکت دی، اوس دا وګورئ چې افغانان یو لاس شي، یو موټی شي، یو اتفاق شي، دا خپل وطن دا به ګلی ګلزار کړي. الله سبحانه وتعالی د ټولې دنیا په سطح باندې افغانانو ته د جنت یو ټوټه خاوره ورکړې ده، داسې خاوره ورکړې ده چې ګرم ولایتونه یې ګرم دي، یخ ولایتونه یې نمونې دي او مثالونه دي، او د سیل او د صفا او د چکر ځایونه دي. خو له بده مرغه چې موږ افغانانو خپل وطن د ځان دپاره دوزخ ګرځولی دی. موږ د خپل وطن د ځان دپاره ګلشن نه، بلکې موږ چې د کومو ملکونو سره په یو ځای باندې آزاد شوي یو، هغوی د نړۍ ترقی یافته ملکونه دي او هغوی د نړۍ سره همکاري ګانې کوي، خو موږ د نړۍ او د ټولې دنیا ته مسوال لاس او د ګدایي او د فخر لاس مو ورته اوږد کړی دی چې دا موږ سره کومک وکړي. او دا وجه داره چې موږ اتفاق نه دی کړی. موږ مسلمانان یو، لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه مو ویلی ده، په دې کې شک شبه نشته دی. خو په الله باور وکړئ چې اتفاق سره مو داسې ورانه ده، بس ځانځاني ده او هر سړی په خپل ځان باندې اخته دی، او د اتفاق سره زموږ ډزې دي. اتفاق مو نړېدلی دی، اتفاق مو نشته دی. دا وجه ده چې موږ د نړۍ تر ټولو غریب او فقیر او محتاجه او بې وس او بې کسه خلک یو. د افغانستان ځوان کهول، د افغانستان زموږ د ګران هیواد ځوان نسل، دا په د سفرونو د غرونو د لارې په شاقه او په سختو لارونو باندې نو ملکونو ته لاړل او مهاجر شلو او مسافر شو. بیچارګان په ډلو ډلو باندې خلک روان دي. که موږ اتفاق کړی وی او موږ په یو خوله باندې وی او موږ د خپلو کانونو استخراج په سمه توګه باندې کړی وی، یاد اوساتئ چې میلیاردونه ډالر سرمایه او د میلیاردونو ډالرو موږ ذخایر او معدنیت لرو، خو متاسفانه چې زموږ اتفاق زموږ نه کډه کړې ده. د ګران هیواد افغانستان بچی او ځوان نسل د نړۍ په ګوټ ګوټ کې مسافرۍ باندې اخته دی. څوک د یو څه مزدوري کوي، څوک د بل څه مزدوري کوي، او چې چا ته مزدوري پیدا شي هغه د شکر وباسي. او د ټولې دنیا ته زموږ لپې لپې ځوانان او زموږ ډلې ډلې ځوانان روان دي، وجهداره چې زموږ اتفاق په خپلو منځونو کې نشته دی. افغانستان ورته تنور ګرځېدلی دی، افغانستان ورته د زندگی ورکی گرانه ده، او وجه داره چې موږ خپلو کې سره اتفاق نکو او اتفاق سره متاسفانه چې موږ اتفاق زموږ نه کړه کړی، او متاسفانه بدبختانه چې اتفاق زموږ نه موږ کې نشته اتفاق. که چېرې زموږ اتفاق وي او موږ دا اوس متفق شو، نه چرته تلی او نه راغلی او سره لاس ورکو، یو د بل سره د ورورولۍ لاس ورکو، د اتفاق او د همکارۍ او یو د بل سره د ورورولۍ لاسونه ورکو، یاد اوساتئ د خپل ملک په ګلی ګلزار کو. موږ به دا زموږ دښتې، دا لرې میری، دا پرتی سیمې، دا به آبادې کو، او موږ به د دې د لاسه موږ به خپل هر څه امکانات په زموږ زندگی او زموږ ژوند به الله عز وجل موږ ته فراهم کړي، او دا نعمتونه به الله موږ ته فراهم کړي. د نوري دنیا خلک وګوري، هغوی دومره متفق خلک دي. په دې حج کې په سعودي عربستان کې د حج په مراسمو کې، د حج په ایامو کې د انډونیشیا مسلمانان حج ته راځي، هغوی نارینه یو قسم ته ټوټه اغوندي چې هغې باندې په دې عرض کې په دې ګل کې لیکلي انډونیشیا. دی ولې لیکلي؟ دا د دوی د خپل ملک تولید دی، او دا د دوی د خپل وطن تولید دی. همدا استعمالی کوشش هغوی په دې باندې دی، د هغوی ټول فوکس په دې باندې دی او تمرکز یې په دې باندې دی چې موږ په خپل وطن کې هر څه ولرو، رخت خپل ولرو، خولۍ خپله جوړه کړو، څپلۍ خپلې جوړې کړو، همدارنګې غنم، جوار، لوبیا، دال، نسک، مسور، مهینه وریجا، غټه وریجا، ممپلی، نخود، ټول باید د خپل ملک استعمال کړو، د خپل وطن باید استعمال کړو،
د بل چا لاس ته موږ محتاج نه کړو. د هغې خلکو ټول تمرکز په دې باندې دی که چېرې موږ افغانان هم داسې وکړو چې موږ د خپل د وطن تولیدات لرلی، زموږ رخ خپل وی، زموږ د بیلچه خپله وی، زموږ ګینټې خپل وی، او همدارنګې زموږ د اوسپنې او د اهند د زوب کمپنیګانې خپلې وی، زموږ کباړ بل ملک ته نه تللې او موږ په دې باندې اتفاق کړی و، زموږ تجار په دې باندې اتفاق کړی وی، موږ به د ټولې دنیا نه خود کفا ملک وی. موږ ته دا ټولې خبرې خو پرېږده چې هغه موږ ورباندې کوټه جارو کوو، چې موږ ورباندې دیره جارو کوو، او خپله قالینه او قالینچه او فرش ورباندې جارو کوو، هغه جارو موږ تر بل ملک نه را روانه ده، هغه هم موږ په بیه باندې اخلو. دا زموږ د بې اتفاقۍ وجه ده، دا زموږ د عدم اتفاق وجه ده چې موږ خپله دښتې لرو، میارې لرو، سیندونه لرو، اوبهګانې لرو، خو متاسفانه زموږ سرشاره او زموږ هغه څیرونکي غرونه او هغه سرشاره غرونه، سیندونه او اوبه زموږ نه تشې روانې دي. زموږ غرونه موږ اوهل په خپلو لاسونو باندې، د غرونو ځنګلات مرا د چارتراشو د لرګیو په شکل باندې کلونه کلونه وشو چې د ګران هیواد د کونړ د غرونو چارتراش نورې دنیا ته نورو ملکونو ته روان دي، او هغوی نورو ملکونو ته په خپل نوم باندې صادروي چې دا زموږ د ملک تولید دی او دا زموږ د وطن حاصلات دي، چې موږ متاسفانه چې موږ افغانانو کې دا نشته دی چې موږ د خپله بوټي او خپل ونه او خپل ځنګلونه په ځای د دې چې نورې آباد کړو موږ یې وهو. زموږ د ښاریو په منځ کې سړکونه، د سړک په منځ کې ګلدانی او په ګلدان کې بوټي کرلي، هر سړی چې په لاره تیریږي پاڼه ترې راش کوي، او بالاخره په میلیونونو په لکونو بوټي وکرل شي، یو بوټی هم پکې پاتې نه شي، یو بوټی پکې پاتې نه شي، او چا سره احساس هم نشته دی، وطنۍ مینه او د وطن هغه فکر زموږ سره نشته دی. په نورې دنیا کې مې انقلابونه راځي، د نورې دنیا په ملکونو کې مې انقلابونه راځي، خو هغوی بیا خپلو خاورې ته خپل وطن ته ژمنې. خاوره وطن څه معنی؟ وطن معنی مور. وطن څه معنی؟ وطن زموږ عزت، زموږ پت، زموږ شرف، زموږ وقار، زموږ شناخت، زموږ پیژنګلی. موږ خپل وطن په خپله باندې ورانو، موږ د خپل وطن سرک، لارې او کوڅې تاسو باور وکړئ چې زه خپله باندې کله کله سې وګورم، سوچ سړی ورته وکړي، قسم په الله سړی لیونی کېږي. زما عزتمندو، که چېرې موږ اتفاق وکړو، زموږ هیواد ته به خلک را مسافر شي، مزدوریو ته به خلک راشي، کاروبار ته به راشي، او زموږ که چېرته په خپل وطن باندې خفه شو او وطنۍ او هیوادنۍ مینه په موږ کې پیدا شي او خپل وطن به مو ګلی ګلزار شي، د ننګرهار ښار ته به خلک راشي، هرات ته به لاړ شي، کابل ته به لاړ شي، یو ځای نه به بل ځای، بل ځای نه به بل ځای ته راشي، او په دې باندې به د اقتصادي رکود یا اقتصادي ولاړه دا به ختمه شي. لاس اخیستل، خرڅول، یو څوک به یو ځای ته لاړ شي، یو څه به والي او بل څه به والي، سیل او صفا به وکړي، چکر به ووهي، په د امن سا به دې خپل ملک والو. متاسفانه چې موږ افغانانو، موږ نه هر څه موږ لرو، خو موږ په دې اتفاق کړی چې اتفاق به سره نه کوو، اتحاد به سره نه کوو، یو ځای کیږو به سره نه، یو کیږو به نه. د نورې دنیا په ملکونو کې مې انقلابونه راځي، خو هغوی په خپلو انقلابونو کې سړکونه او کلینیکونه او مکتبونه او جنازې، لارې او کوڅې او پلچکې نه ورانوي. هغوی کوشش دا کوي چې جوړخ او جوړامد منځ ته راولي. زما عزتمندو، د یو وخت کې د افغانستان نه آذربایجان ته هیواد ته څه مجاهدین هلته تللي وو، د هغې خلکو هم څه کورنۍ جنګ وو، نو هماغې تلو کسانو کې چا راته کیسه کوله چې موږ د آذربایجان د هیواد چې کوم زموږ خلک وو، قربانه وو، زموږ مسؤول خلک وو، هغوی موږ افغانانو ته وویل چې تاسو په دې ځای کې کینئ، خو چې کله دغه شان یو قطار راځي، د دې قطار به کوشش کوو چې دا ودرو او دا موږ تاو کړو. ویل کله چې دا قطار په موږ راغی، نو زموږ ملګرو د راکټو ډزې وکړي او د پیکا ډزې وکړي، او سمدستي ور موږ پسې هماغه موږ چې چا بیولي وو هغه موږ پسې راغلی چې تاسو دا ډزې ولې وکړي، موږ چې بس دا خلک ودرو. کنه مخامخ یو بلډینګ ولګېده، ځای ولګېده، او هغه نه سیمنټ راوغورځېدله. ویل چې دا خو دا ملک ته موږ په تمه یو چې دا به موږ ته لاس ته راځي، دا حکومت په موږ ته په لاس باندې راځي، نو چې دا تاسو ویشترو، موږ به بیا پیسې د کومه کوو چې موږ ورباندې دا جوړو، او چې موږ ته پیسې لاسته راځي، هغې وخت کې به زموږ نورې اړتیاوې وي، موږ به هغه ورباندې حل کوو که موږ به دا کوو. وایي موږ ورته وویل چې داسې خو نه کیږي چې تاسو انقلاب هم راولئ او انقلابونه هم راولئ او تخریب نه منئ. وګورئ، د
دوستان وای مونږه مغیزنه موټر کې راوچو لورې چې تاسو ته کینه ډوړې خورې اوس کې او تاسو زمونږ ګټه نشته زمونږ په انقلاب باندې تاسو نه پويږي زمونږ ګران هیواد افغانستان مونږه لوټي لوټي کړو مونږه تکه تکه کو پرچا پرچم کو د هیواد ظلمین او د هیواد انرژي اگر نه بهر دنیا ته انتقال شو متاسفانه د هیواد پیغلې انجونې مې وژړولې او د هیواد میندې او پلرونه هغه بې زویه شول او هرې مور په خپل بچي باندې خپلې کمسۍ ویستلې او هر پلار په خپل بچي باندې اوښکې توی کړلې او مونږ خپل هیواد لوټې لوټې کړو تیر دروستانو انقلاب او هغې نه بعد خپل منځي جنګونه او خپل منځي شخړې چې زمونږ په ګران هیواد افغانستان کې تیرې شوې سبحان الله یعنی داسې انقلاب چې په افغانستان تیر شوی دی په ګران هیواد افغانستان د وطن لیش لیز مکا دا په ګولۍ باندې لګېدلې ده دا په نیپال بمونو په کروس توغندیو باندې لګېدلې ده او دا مونږ پخپله باندې ټوټه ټوټه کړی دی الله اکبر دوستانو انقلابونه دی ته نه وایي نورې دنیا کې هم انقلابونه راځي یو جرمني چې د جرمني هیواد نه راغلی و هغې کیسه کوله چې په جرمني کې زخ ډېر جنګونه شوي دي په دویم نړیوال جنګ کې هم جرمني ښکېل و او ډېر زامن د جرمني ډېر بچیان مړه شوي دي او خپلمنځي شخړو کې د جرمني شمال راپاڅېدلی جنوب او جنوب شمال او د جرمني هیواد مشرق راپاڅېدلی مغرب او مغربي طرف یې جرمني مشرقي طرف وهلی دی او خپل منځونو کې سره جنګ کړی دی خو یو وخت کې سره کېناستل چې دا ملک جوړو نور او د دې د اتفاق او د جوړښت خبرې نورې کوو هماغه و چې کېناستل قراردادونه او لیکونه سره وکړل چې راځئ مونږ په دې چې زه د دې چې خپله انرژي په دې باندې ختمه کړو چې په تخریب وکړو ورانۍ باندې ختمه کړو خپله انرژي په جوړښت باندې ختمه کړو خپله انرژي چې په دې مونږ مصرف کړو چې یو د بل مړ کړو او یو د بل روح والو او د هغې نه خوږه زندګي او خوږ ژوند تېنه والو راځئ چې په جوړامت باندې خبرې وکړو که چېرې مونږ افغانان هم په خپلو منځونو کې د اتفاق خبرې وکړو د جوړښت خبرې وکړو یو د بل سره د ورورولۍ او د چا نه خوږه زندګي ژوند د الهي داد دی چې الله هر انسان ته ورکړی دی او د هېچا نه دا کوشش ونکړو چې د هغې نه ژوند واخلو یاد اوساتی زمونږ وطن به ګوري ګلزار وي مونږ به د نړۍ سره سیلان شو او زمونږ د ګران وطن انرژي ځوانان دا به زمونږ نه مسافر نه شي زمونږ د ګران وطن د ملا تیر چې ځوانان دي دا به زمونږ نه مسافر نه شي بلکې مونږ به د خپل ګران وطن بچي هغه په خپل په کورونو کې په کار باندې مصروف کړو او همدلته به یې مصروفه کوو بالاخره الله سبحانه وتعالی به داسې وخت راولي چې د نورې دنیا خلک به افغانستان ته راشي او په کمپنیو کې به کار وکړي په کارخانو کې به کار وکړي او زمونږ د ملک د جوړولو دپاره به کار وکړي یو وخت کې ما ویل که چېرته د ننګرهار خلک اتفاق وکړي د ننګرهار خلک او یو کمیسون وټاکي او جوړې کړي او دا کمیسون یو نوملیکنه وکړي د دې سرخود ولسوالۍ د چپرهار ولسوالۍ همداسې د روداتو د کوټ او همدارنګې د اچین او همداسې د غنیخیلو او د نازیان او د دور بابا د دې ټولو ولسوالۍ یو نمنویسي وکړي او دا د خپل سین اوبه د فی نفر په سر باندې لس زره افغانۍ د دوی نه راجمع کړي او دې ته یو امین او امانتداره جماعت او کمیسون ورته وټاکي د دې پیسو دپاره یاد اوساتی که د دې ولسوالیو دا دشتې خړوب شولې نو مونږه زمونږ خلک به د جریبونو ځمکو مالکان شي چې لس زره افغانۍ راکړي او لس جریبه ځمکه واخلي او دا دشتې او دا معیاري خړوبه شي په اوبو باندې او دا د کونړ سیند او همدارنګه د کابل سیند ورته داسې راواړي او د دې دپاره لاره برابره کړي څومره ځمکه به خړوبه شي او څومره خیر او ښېګڼه به د خلکو ته رسېدلي زمونږ به دې ته اړتیا نه وي چې مونږ مینې وریجې دال لوبیا او همدارنګه غلې دانې او نور حبوبات د نورو وطنونو نه راوړو بلکې د خپل اتفاق د وجې نه به زمونږ په ځان باندې خود کفای وو زه یو چا سره مېلمه شوی وم په یو ځای کې هغې ما ته ویل ویل ته راشه چې زما کارونه وګوري چې زه څه فعالیت کوم او زه څه کارونه کوم مل دا خو به ډېره ښه شي هغې د خپل کور سره خوا کې د چې د هغې ځمکه وه او د هغه باغ و باغچۍ وه د دې سره خوا کې د هیلیو دپاره یعنی د مرغاویو دپاره ډنډونه جوړ کړي وو او بالاخره دا ډنډونه کې د دې ډنډ ګرد چاپېره د شولې یا د وریجو چې کوم هغه
پروړه د دای اچولې وه دا مرغاوی به ټوله ورځې په دې ډنډونو کې به یو څه خوړل دې کې به یې ورته وچه ډوډۍ اچوله دا به خوړله او بیا به راتللې دا مرغاوی او په دې شولو کې او په دې پروړو کې ځان ته ځایونه جوړ کړي وو د هرې مرغاوی خپل کور معلوم هغې کې به یې اګیګانې اچولې او سهر ته به تېنه راټولولې نو ما ته پوښتنه وکړه مل دا څومره دي دا مرغاویګانې څومره دي څومره مرغاوی دې ساتلې دي وایي څلوېښت زره مرغاوی به ساتلې دي دغه شان که مونږ دا فکر وکړو د کامې ولسوالۍ سرسبز او شاداب ځمکه لري همدارنګې د ګوشتې ولسوالۍ همدارنګې د بټي کوټ او د دې خلک په دې کې اتفاق وکړي همدغه شان د مرغاویو دپاره یو سیستم او ترتیب برابر شي یو طرف ته به عایدات ولرو بل طرف ته به خود کفا شو او په دې خپل ملک کې به خود کفا شو مونږ اتفاق د زندګۍ دپاره دویم نوم دی اول زندګي د انسانانو او دویم ورته اتفاق دی درنو عزتمندو مسلمانانو ورونو اسکل د بل چا د وژلو اسکل د بل چا د تحقیرولو د توهینولو او د سپکاوي هڅه م کوئ بلکې د اتفاق او د یوځای کولو هڅه وکړئ راځئ چې خپل کور کې کینو اتفاق سره وکړو څلورو پنځه ورونئ د یو سل ګټئ او د بل پنځه سوه ګټئ او د بل زر ګټئ او راوړئ او د مور پلار په لاس کېږدي څومره لوی خیر او څومره لوی اتفاق ته د دې نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلمو اخو المسلم لا يخنه ولا يخذنه ولا يكذبه مسلمان خود مسلمان ورور دے توہینہ بیان او تحقیر او سپکای بیان او نہ باغی ته کم نظر بنے گوری بلکہ اگے ته په قدر بنے په درون نظر به گوری مسلمان خدا سی حیثیت لري کچر ته مسلمانان په خپل منځونو کې اتفاق کی یو دبل توہین سپکاوی او تحقیرونو کی یاد اوساتای یو قدرمند عزت مند ټولنه به مرامزه کړي وسیږي او که مونږ په خپلو منځونو کې سره داسې یو لکه د قبر چینجي د قبر چینجي داسې چې انسان په قبر کې کیدی بیا د دې انسان په دې بدن کې د الله نظام دی په خپله باندې چینجي راوشروع شي چینجي پکې وشي او دا چینجي د انسان د بدن دا غوښې وخوري او دا په زړونو چینجي او بالاخره چې کله دا د انسان په بدن کې غوښه ختم شي د هغې د بدن ټول هر څه اعضا اخري ختم شي د دې نه بعد دا چینجي بیا خپلو کې سره یو بل خوري او بالاخره په دې قبر کې دوه چینجي پاتې شي یو د بل بوی حس کوي خو نږدې سره نه بیا رفته رفته سره یو ځای شي او دا سره خپلو منځونو کې اړم شي یو کوشش کوي چې دا وخوري او بل کوشش کوي چې زه دا وخورم او دې مرحلې ته آخري راورسیږي چې یو ضعیفه شي او دا بل ورباندې طاقت کې شي هغه یو وخوري او دا بل په خپل مرګ باندې مړ شي دا خپل ژوند د قبر د چینجوي غوندې تیر نه کړو موجوده وخت کې زموږ ژوند همدغسې مثال لري زما عزتمندو اتفاق د زندګۍ اساس او بنیاد دی ابراهیم علیه الصلات وسلام فرمایل رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني ان نعبد الاصنام رب العالمین دې خلکو له روزي ورکې د مکې مکرمې خلک یې ښودل داسې نه وویل چې الله ما له روزي راکړي الله په دې ښار کې امن راولي او روزي ورته ورکې د هر قسم امدنې او د ځمکې نه ورته روزي ورکې وجنبني وبني ان نعبد الاصنام ما او زما بچي د عبادت د بتانو نه وساتې دا دعا یې وکړه وګوره د پیغمبرانو علی نبینا وعلیهم افضل الصلوات والتسلیمات د هغوی کار سي اتفاق او اتحاد هغوی دعا په اتفاق باندې کوي او د خیر او د عافیت سوالونه الله پاک ته کوي یو د بل دپاره او یو د بل دپاره د خیر ذریعه ګرځېږي مونږ چې یو مونږ د شر ذریعه ګرځېږو مونږ اتفاق افغانانو په دې کړی دی اتفق الافغانیون علی الا یتفقو افغانانو په دې اتفاق کړی چې اتفاق به نه کوي که چېرې اتفاق مونږ کو سره یو ځای شو او لاسونه هم سره ورکړه دا مو نه ویلی چې دا پښتون دی دا ازاره دی دا فارسیوان دی او دا تاجک دی دا ازبک دی او دا پشهی دی دا مو نه ویل بلکې اومو ویل چې مونږ د یو بدن غړي یو او دې باندې اتفاق هم وکړو چې مونږ سره ورونه یو مونږ د یو وطن د یو هیواد خلک یو یو بل به سره خورو نه بلکې یو بل له به د خیر ذریعه جوړېږو او یو بل نه مو ځان یو مو د ځان نه ښه وګڼو بل مو د ځان نه ښه وګڼو یاد اوساتئ چې زموږ وطن به ګلی ګلزاري او زموږ وطن به د ټولې دنیا د خلکو د سیلانیانو دپاره یو نمونه او یو مثال وي لکه اوس چې افغانان په دې کوشش کې دي چې د خلکو په بندو پولو
او په بند سرحدونو باندې په یو لار او په بل لار او په یو تنگ او سخت باندې او په بل تنگ او سخت باندې اوړي او اغلتا کوشش کوي چې بهر ملکونو ته راشي، بیا به خلک کوشش کوي چې افغانستان ته راشي. افغانستان ګران هیواد، افغانستان یو د هغه ملکونو له جملې څخه دی چې اتفاق یې سر خوړلی دی او اتفاق یې ختم دی، اتفاق پکې نشته دی. یو د هغه ملکونو له جملې څخه دی چې غریب دی، بیچاره دی، بېوسه دی. هغې وجه دا ده چې موږ کې اتفاق نشته دی او موږ یو د بل پښې وهو. همیشه مو دا کوشش کړی دی چې یو تحقیر کو بل تحقیر کو، یو توهین کو بل توهین کو. د دې وجه نه زما عزتمندو، که چېرې موږ په خپلو منځونو کې اتفاق وکړو نو دا کاڼي به لالونه شي او دا غرونه به لونګ شي. یو چا شعر ویلی دی، وایي دا کاڼي به لالونه شي او دا غرونه به لونګ لونګ شي، ملک به مو آباد شي، ترقی به مو کړې اوسیږي. موږ خو اوس داسې یو چې هر څه په بیه باندې اخلو. زمونږ د خپل هیواد موږ ته ډېر کم شیان مهیا دي او ډېر کم شیان موږ ته په لاس باندې راځي. د غرونه دا د ذخایرو نه او د قانونو نه او د میلیونونه د میلیونونو په میلیونونو په میلیاردونو ډالرو د معدنیت لرو، خو متاسفانه چې اتفاق نشته دی. او اتفاق د وجه نه، د عدم اتفاق د بې اتفاقۍ د وجه نه، یو څو کسانو جیبونو ته دا پیسې لاړلې، هغوی ورباندې ماړه شول او د هغوی ورباندې ژوند مرفه او آزاد او مزیدار شو. خو دا چې په اتفاق باندې موږ راونی ایستل او استخراج مو د دې ونه کړ، بالاخره دا دی موږ در په در او خاک په سر باندې یو. قسم په الله چې د خپل ګران هیواد په هر جومات کې مونځو کې دومره سوالګر او خیرات خواره د هر جومات په مخکې ولاړ وي، ته وایي کشکې چې ما زه ته نه وای راغلی. څوک وایي درې ورځې نه هرم، څوک وایي څلور ورځې، څوک وایي لس ورځې، او څوک وایي وچه ډوډۍ مو خوړلې ده، څوک وایي دا، څوک څه وایي او څوک څه وایي. دې وجه نه زما عزتمندو، په خپلو منځونو کې سره په اتفاق شو او خپلو منځونو کې سره د ورورولۍ، د اتفاق او د اتحاد لاسونه یو بل لورکو. نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي کل المسلم علی المسلم حرام، ټول مؤمنان مسلمانان یو په بل باندې قدر لري، وقار لري، عزت لري، او ټول مؤمنان مسلمانان یو په بل باندې پت لري، شرف لري. او د هغوی وینه تویول، د هغوی تحقیر کول، د هغوی سپکاوی کول دا ناروا دي، دا حرام دي، د دې نه ځان وساتئ. موږ چې څه وایو خبرې کوو، لیکن عمل زموږ ډېر کمزوری دی. قرآن کریم کې الله عز و جل فرمایي یا ایها الذین آمنوا، یا ایمان والاو لم تقولون ما لا تفعلون، ولی هغه خبرې کوئ چې بیا عمل ورباندې نه کوئ. په خولې باندې وایي لیکن عمل دې نشته دی، خولې باندې خو وایي چې اتفاق دی، اتفاق دی، لیکن عمل دې نشته دی. هر څوک چې دې ولسونو د خپل ځان دپاره مشر ټاکلی، متاسفانه مشر ورسره بیا ظلم کړی، هغې بیا یوازې او یوازې د خپل نس د ډکولو غم کړی، د خپل نس د ډکولو. تېر جمهوریت کې، جمهوري نظامونو کې یو تعداد خلک به ولایتي شوراګانو ته ودرېدل، پارلمانونو ته به ودرېدل، ریاستي جمهوري ته به ودرېدل، او ډېرې غوړې وعدې به یې وکړي، او داسې وعدې به یې وکړي چې تا ویلې چې بس سړی خو ایله موږ اوس پیدا کړو، موږ ته خو ایله سړی په لاس باندې راغی، که نارینه به وه که زنانه به وه. او چې دا غوړې زړې وعدې به د خلکو سره وکړي چې دا به وکړم، دا به وکړم، او په لیکلي بڼه به یې لیکلي چې زما اهداف، موخې او اهداف هغه مې دا دی چې سړکونه او پلونه او پلچکونه او کلینیکونه، او بیا به چې کله دا پیسې رالې او دا قراردادونه به پیدا کړل، ایله به خپل ځان پرې بسیا کړو، ایله به خپل ځان پرې بسیا کړو، او ایله به یې خپله خېټه ډکه کړله. چېرته رور مقرره وه، او چېرته وراره او خورۍ مقرره وه، او چېرته زوی مقرره وه، او دې باندې به اخته شو، د بل چا غم ورسره نه و. چا به چې ورسره کوم سر خوړلو به چې ورسره منډې ترډې والې وې، او چا به ورسره منډې او ترډې کړې وې، ځان به ورته د افغانیت د وجه نه تاواني کړی و، ځان به ورته د کلیوالۍ د وجه نه تاواني کړی و. هغه به په یاد کې هم نه راتللو، په خوا خاطر کې هم نه راتللو. هغه چا به چې ورته شپه ورځ کمپاینونه کول، هغه به په یاد کې نه راتللو الا ماشاء الله. او بیا به دا د پیسو په راجمع کولو ولګېدلو، بیا هغه خلک چې د دې موکلین به هغه به ورته ورغلو، دروازه کې به ورته ولاړو او چغې به ورته وهلې، ویل به یې چې ویلې دا په میټنګ کې بند دی، مشوره کې ناست دی، میټنګ دی،
دا میراتمنی میټینګونه به نه خلاصېدل او دا مشورې نه خلاصېدلې او قسم په الله کچالې د ګولې خیر ورغلې د ګولې همدغسې د جمهوري جمهوریت کې یو وکیل دروازې له ورلو ودرېدلو یو زوم یو ما سره یو د میډیا یو کارکوونکی ورسره خبریالو هغه سره هغه د ویډیو کمره ورسره وو سامان ورسره وو غاړې ته اچولی وو چې زه څه به ورسره مرکه وکړم د حاجي صاحب خوا ته ورځو چې ورله پوښتنه وکړې ویل هغه خو مصروفه دی او میټینګ نه میټینګ نو چې کله موږ انتظار وکړو شپه انتظار وکړو خو ویل د دروازې سره نږدې مو ودرېږي او لږ لرې ودرېږي خو دې دروازې باندې موټر راوتلو سر مې ورښکاره کړو چې ګورو ما وکیل صاحب محترم قرار چمن کې په چوکۍ کې ناست و او هغه نری سګرټ یې لګولی و نری سګرټ دا هغه وکیل و چې خلکو ته یې ویلو چې زه به دا کوم او دا وکړم دا وکړم او یو بله وکیل زنانه ورسره ناست و قرار یې خپل ګپ شپ لګولو دا یې میټینګ و مونږ چې دا میټینګ به څه شي ته وایي مونږ ته معلومات نه ځکه موږ خو ساده خلک و مونږ په میټینګ باندې څه پوهېدل چې میټینګ مانه څه زما عزتمندو اتفاق ته مونږ نه سر خوړلی دی او همدغه کارونو د خلکو زړونه وټکول دې نیمګړو حرکتونو او دې بې اتفاقۍ مونږ دې مرحلې ته راورسولو چې اوس هر سړی په خپل کور کې ناست دی څوک په چا باندې اعتبار نه کوي اعتماد سر خوړلی دی اعتبار د منځه تللی دی د دا زمونږ د بې اتفاقۍ وجه ده دا زمونږ د عدم اتفاق وجه ده که چېرې مونږ اتفاق کولی یو د بل مو قدر کولی یو د بل مو وقار او پته او عزت او شرف ساتلی یاد استاد ته کوم خلکو چې خدمت کړی دی په هغې وخت کې هغه اوس هم په خپلو دیرو کې ناست دي او اوس هم ورته مسلمانان نه ځي علما ورته راځي هغوی اوس هم درانه او قدرمن پتمن شرافتمن درانه خویونه هغوی اوس هم ناست دي د دې وجه نه زما عزتمندو اتفاق د بشریت د زندګۍ د بشري زندګۍ د حیات نه پس د ژوند نه وروستو دویم نوم دی اول انسان ژوندی دی او دویم ژوند هغه په اتفاق کې دی په بی اتفاقۍ کې هیڅ خیر نشته رې هیڅ سکون پکې نشته رې په بی اتفاقۍ کې د هیچ چا ګټه نشته رې بلکې سراسر تاوان دی زمونږ د وطن بچی هغوی بهر ته کوشش کوي دا زمونږ د بی اتفاقۍ وجه ده ما تاسو ته مخکې یو کیسه کوله چې یو جرمني ویل چې کله جرمني خپل منځي جنګونه وکړله او اخر کې دې باندې اتفاق شو چې بس نور د ملک جوړو چې کوم مړي و هغوی تیر شو مړي نور مه یادوئ تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون الله رب العالمین فرمایي دا یوه ډله وه تیره شوه هغوی ته خپله ملونه او موږ ته خپله ملونه دي هر چا ته به د خپل عمل سزا ورکول کیږي او جزا به ورکول کیږي او تاسو نه به د هغوی په باره کې پوښتنه نه کیږي نو هغه جرمني ویل ویل ستاسو افغانان دا مرګ پرستی مړي پرستی ملدري څه معنا ده وایي د دې معنا دا ده چې تاسو پس د مرګه یو د بل صفت کوئ چېره ډېر ښه سړی و او دا و چې ژوندی که نه سکه ورور به دې درته کینی او یو لپه اینی به د خپل ورور نه درته توی کړي چې دا مې ورور کوي او دا مې راسره کوي او دا مې راسره کوي زمونږ دا حال دی د اتفاق زمونږ دا حال دی راځئ چې په دې خپلو مسافرو بچیو زړه خوږ کړو او دا خپل مسافر اولادونه چې په نورو ملکونو کې ګدایګیري کوي او شاقه او سخت کارونه کې د خپل وطن آبادولو ته ملا وتړو او اتفاق وکړو او په دې اتفاق باندې خپله زندګي برابره کړو و یو سړی د سیند په غاړه ناست و ژړلې چا ورته وویل ولې ژاړې ویل د سیند څپې مې شمارلې او څپې رانه هېرې شولې شمار مې غلط کړی دی دې ته ژاړم وایي هغه ورته ویل چې تیرې څپې ایرې باقي شمېره دا تیرې څپې خو اس مې ایرې که او تیرې شولې باقي دې الله په خیر کې د دې نه بعد موږ تاسو خپلو کې سره اتفاق وکړو مړي رایت نه کړو یو تعداد خلک د ډاکټر صاحب نجیب الله پلوین دي دا د ډاکټر نجیب پلوین دي بس د هغې باندې به یو د بل جامې ماتی چې ډاکټر نجیب ته تا کافر ولي وویلو او بل به لګې د بل په نوم باندې او بل به لګې د بل په نوم باندې څوک د ګلبدین په نوم باندې او څوک د نجیب په نوم باندې او څوک د بل موږ بس مړي پرستی وو دې پسې لګې وو هر سړی پوښه خپل عمل پوښه ډاکټر نجیب که د مسلمانو الله پاک ته به سوال جواب ورکړی الله به بخلی او که د الله په نیز مجرم و الله به رانیولی
د دې پاغې باندې موږ او تاسو خپلې ښې رنګې سره بدې نکړو او د خپلو تنظیم د مشرانو په نوم باندې یو د بل ګریوان ته لاس وانهچو. بس که هغه ښه سړی ام عمل یې د خپل دی او فیده د ده ده او که بس سړی او ناکاره انسانی ام عمل خپل دی او عمل نامه خپله ده، موږ او تاسو د خپل ګران هېواد د جوړولو دپاره اتفاق وکړو. او هغه ځوانان چې هغوی روان دي زمونږ نه یو طرف ته او بل طرف ته روان دي، یو ملک ته او بل ملک ته روان دي او مسافري کوي او کلوها مترونه ځمکې کیلومترونه ځمکې دا په پیاده روان دي او په غرونو باندې او د شاقه او د سختو لارو لارې اروپا ته روان دي او همدارنګې نورو غربي هیوادونو ته روان دي، د هغوی به آینده کې هلته څه حال وي؟ ما یو کتاب ولیدلو افغانان په استرالیا کې، داسې د کتاب نوم دی افغانان په استرالیا کې. یو سړی دی د هغه نوم انګریزي نوم یې دی، مثلا ویلمی نوم دی، نیټ سی نوم دی، بل شی نوم دی، بل شی نوم دی، خو د پلار نوم یې یا محمدی ګل دی او یا د پلار نوم شینګل دی او یا مثلا میرعالم خان دی، داسې نوم یې دی، د پلار او د نیکه نوم یې داسې دی. ما ویل دا څه مطلب دی؟ ویل د دې مطلب دا دی چې دا د دوی مشران راغلي وو او دلته یې اولادونه او نسل یې پاتې شوی دی او هغه نسل یې اوس په دې ډول باندې. زما عزتمندو، دا زمونږ د بې اتفاقۍ وجه ده، دا چې موږ یو د بل پښې وهو او یو د بل توهین او سپکاوی او توهینول کوو او سپکول کوو او یو بل دپاره داسې یو لکه د قبر چینجي یو یو خوري او بل بل خوري. دا وجه ده چې زمونږ اتفاق زمونږ نه کډه کړې ده، زمونږ ژوند در په دره دی او موږ د ټولې دنیا ګدا والا او د خیرت خواره خلک یو. په دې وجه باندې زما عزتمندو، په اتفاق کې د الله عز وجل رحمت دی، د الله مدد دی او د الله کومک دی. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین بارک الله عز وجل فرمایي: لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم. ای پیغمبره، کچرې تا ټوله دنیا د ازمکه او څه چې په دې دنیا کې دي دا ټول د مصرف کړی وی، نو تا به د دې خلکو بړونو کې یو د بل سره مینه نه وی اچولی. ولكن الله الف بین قلوبهم، لیکن الله رب العالمین د دې خلکو منځونو د دې پړونو کې الله مینه یو بل واچوله او یو بل سره ګران کړل، یو بل سره په اتفاق باندې کړل. هغه صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین چې هغوی به یو به قسم کړی و چې ستا په کپره کې مې شراب نه وڅښلی تر هغې به آرام ونه کړم، بل به بل ته قسمونه کول او په خپلو منځونو کې به سره اتفاق داسې و چې د بشری ټولنه نه وه بلکې حیواني ټولنه یې وه. یعنی آن تر دې پورې چې په عربي ټولنه باندې چا حکومت کول نه غوښتل، داسې بې اتفاقه خلک وو. خو یو وخت داسې راغی چې الله عز وجل په اتفاق کړل او الله یو کړل، بیا داسې وو لکه یو د یو بدن غړي داسې وو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل: کل المسلم علی المسلم حرام، ټول مسلمانان سره یو په بل باندې عزت لري او د هغوی تحقیرول او توهینول دا حرام دی یو په بل باندې. او بیا نبی کریم علیه الصلاة والسلام مدینی منوره کې صحابه کرام منځ کې د ورورولۍ او د مواخات یو ترتیب برابر کړو. مواخات منه ورورولي، دې ته ویل ستا ورور به دی، هغه لی ویل ستا ورور به دی، او بل یې بل سره ورور کړو، بل یې بل سره ورور کړو. یو عجیب کار یې وکړو، ناشنا کار یې وکړو. او بیا به یې د ورونو غوندې یو بل سره پالل او همکاري به یې کوله. د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم د اتفاق او د مینې محبت دا نمونې وي او دا مثالونه وو چې یو صحابي په یو غذا کې آواز کوي چې ماته اوبه، او بل صحابي ورته آواز اوبه راوړي، روغ صحابي دا زخمي صحابي چې اوبه غواړي او خوله وچه ده، د دې په خوا کې بل څوک آواز کوي دا وایي زه نسکم، اول یې هغه له ورکه چې هغه له اوبه ورکوي، هغې سره خوا کې بل څوک آواز کوي چې اوبه، هغه وایي زه نسکم، اول یې دله ورکه، او څلورم آواز کوي چې ما توبه، هغه درې مزین اس کوم هغه اخیري ته ورکه. او د هغې په خوا کې چې کله آواز کېږي اولنۍ ته وی ورکه وایي ماته مره کوه، چې اولنۍ ته راغې دم سا ورکړې وه، دویم هم سا ورکړې وه، درېیم څلورم سا یې ورکه، خو په خپلو منځونو کې اوبه یو د بل نه مخکې ونڅکلي، دومره احترام او مینه او محبت یو د بل سره لرلو. زما عزتمندو، که موږ افغانان سره داسې په اتفاق شو او یو شو یاد وساتئ، زمونږ به په مخکې هیڅوک مخې ته ولاړ نه، بلکې زمونږ به الله عز وجل یو مرفع یو پاک او ښکلې زندگی به الله موږ ته راکړي.
د صحابه کرام رضی الله تعالیهم د اتفاق یو نمونه بل درته وایم. یو صحابي کره چا چیلی علل کړو، وزې علل کړو، یا پسه علل کړو، او د دې سره ګاونډي کره ولېږلو چې دا والې تاسو ځان ته پوخ کړئ. هغې وویل زموږ خو نن شپه کتخ شته دی، یا نن ورځ هم کتخ شته دی، ګاونډي کره ولېږه. هغې خپل ګاونډي کره ولېږلو او هغې بل خپل کره، او بالاخره اولني کور ته برته راورسېد. اولني ویل چې دا خو موږ ورکړو، دا خو دې موږ ته راکړلو، بیرته دې بل خوا کې ګاونډي کور کې راولېږلو چې دا تاسو والی، دا خو بس موږ کره واخېستلې. دا او دې ته ورته ګڼې کارنامې د اصحاب کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین د اتفاق چې وګوري سړی په دې باندې حیران شي چې رب العالمین څومره لوی خلک وو دا خلک. الله عز وجل دوی ته تا څومره اتفاق ورکړی وو، او یو د بل سره څومره مینه وه. زموږ ځوان نسل خپلو منځونو کې سره جوړ نه دی، پلار د زوی سره، زوی د پلار سره، مور د لور سره، او لور د مور سره، او همدارنګه په خپلو منځونو کې سره په یو اتفاق باندې نه یو. زموږ رهبران یو د بل سره داسې دي چې یو د بل وینو ته ناست دي. زموږ د مدرسو شاګردان، د دې مدرسې شاګردان هغې ته په بده ګوري، او د هغې دې ته ګوري، او په خپلو کې مذهبي اختلافات دې مرحلې ته رسېدلي چې د مرګ تر کومې رسېدلي مذهبي اختلافات. تا دا کار ولې وکړو، ما دا کار ولې وکړو، او ما په دې خاطر کړی او زه به تا سره وګورم چې تی ولې کې. همیشه موږ یو د بل وینو ته داسې ناست یو، او یو د بل تحقیرولو توهینولو ته داسې وږي تږي ناست یو. ته به چې دا زموږ کاروبار دی، او یا په دې کې عبادت دی، یا په دې کې ثواب. نو زما عزتمندو، اتفاق کې دغه شانې فیدی دی پکې، او خیر دی پکې. الله عز وجل قرآن کریم کې فرمایي محمد رسول الله والذين ما هو شدة ولا الكفار رحماء بينهم. محمد صلى الله عليه وسلم دا الله رسول دی، او د دې ملګري په خپلو منځونو کې سره ډېر مینه کوونکی او رحم کوونکی دی، او ډېر مهربان دی او په بل باندې، او سخت دی په هغه چا باندې چې هغه د دوی مخالف دی او کافر دی. څوک چې د الله نه یاغي به هغې او منکر دی، د هغې په مقابل کې داسې دی لکه یو سخت دی ورته. او خپلو منځونو کې رحما او بینه هم، یو بل سره ډېر تابع دي، او یو بل سره ډېر مهربانه دي. حدیث کې راغلی دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي المسلم للمسلم کلب یعنی یشد بعضه بعضا. مسلمان و مسلمان لدا سوی لکه دیوال، دیوال د دیوال یو خخته بل خخته مضبوطی، یو حصه بل حصه مضبوطی، او یو د بل سره کلک او چسپ نښتی دی چې څوک قربان زور کوي نو چپه کولی نه شي. مؤمن مسلمان به دغه شان یو د بل سره وي چې لکه د دیوال په شان باندې، او بیا د داسې خلکو سره الله مینه کوي. ان الله یحب الذین، یقینا الله تعالی مینه کوي د هغه کسانو سره چې هغوی د الله په لار کې جهاد ته وتلي او صف یې مضبوط. کانهم بنیان مرصوص، لکه مضبوط دیوال. دی وجنه زما عزتمندو، الله عز وجل د هغه صف سره مینه کوي کله چې مؤمنان مسلمانان په صف کې ولاړ د دشمن مقابلې له. ان الله یحب الذین آمنوا، یقینا الله تعالی مینه کوي د هغه کسانو سره، مؤمنانو سره، چې هغوی دا صف ولاړ د مقابل د دښمن په مقابل کې. دا صف الله ته خوښ دی، دا قطار الله ته خوښ دی. په یو حدیث کې راغلی دی، وایي بهترین صف د جماعت دی چې الله عز وجل ته ډېر خوښ دی. بهترین صف په دې صف کې یو د بل سره نږدې ولاړ دی، یو د بل سره اتفاق دی، اتحاد دی. دا اتفاق الله ته خوښ دی، دا یو ځای ودرېدل الله ته خوښ دی. دې وجه نه دوستانو، صف داسې نه دی چې صف ودرېدل او هغوی الله رب العالمین ته د الله په نیز باندې د هغوی دا عمل رستنی عمل خرستنی عمل دی، خو دا صف الله ته خوښ دی. صفن کانهم بنیان مرصوص، الله وایي مؤمنان چې په یو صف کې ولاړ لکه مضبوط دیوال، دا الله ته خوښ دی. خوښ عمل دا دی، ښکلی عمل دا دی، ښایسته عمل داسې دی. دې وجه نه دوستانو، راځئ چې په خپلو منځونو کې سره لاس ورکو. یو اتفاق شو، تیرې څپې ایرې کړو، باقي وشمیرو، او یو د بل دپاره د خیر ذریعه شو، نه دا چې د یو د بل دپاره د شر ذریعه شو. د ډیرو خلکو ژوند داسې ګرځېدلی چې خپل ځان ته خیر غواړي خو بل ته شر غواړي، خپل ځان خوشحالی خو بل توهینې او تحقیرې او سپکۍ یا د خپل ځان د ساتیرۍ دپاره د بل توهین کوي، د بل تحقیر کوي، سپکاوی کوي. ایا دا د مسلمانۍ کار دی؟
ان الله يحب الذين امنوا صفا كانهم بنيان مرصوص یقینا الله رب العالمین مین گدای کسانو زرج په یوسف کې ولاړې لکه مضبوط دیواله مضبوط دیوال کلک دیوال دا صف کول دی د الله خوخت دا د الله په نیز باندې غوره عمل دی دی وجنه زما عزت مندو صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری هغه خپل منځونو کې داسې ولکه یو روح چې په ډیرو بدنونو باندې تقسیم کی اتفاق باندې شو په اتفاق پلار سره د ورور سره د مور سره د خور سره د تره د زوی سره پښتانه د تره زوی له تربور وی او په داسې حال کې چې د تره زوی خورور دی همیشه دپاره دا کلمات د بې اتفاقۍ کلمې او د تحقیرولو د توهینولو کلمې په خپلو کورونو کې مه وایه دا مه وایه بچو ته چې دا خو ستا تربور دی که نه دا ستا دښمن دی د کاکا زوی مې چې دی دا زما تربور دی د اتفاق خبرې وکوي د مینې د محبت خبرې وکوي د تره زوی له رور وایه چې دا دې ورور دی دا ورته مه وایه چې دا ستا تربور دی دا ستا دښمن دی دا ستا د سر قاتل دی بلکې دا ورته ووایه چې دا ستا ورور دی دا ستا د زړګي سر دی او دا ستا د تر اولاد دی داسې ذهنیت ورکې ماشومانو ته د بې اتفاقۍ ذهنیت د بې اتفاقۍ عادتونه او خویونه د خپلو ماشومانو ته مخایې او یو د بل سره د کینې د پاللو د بغض او د حسد د پاللو دا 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 ذهنیت ماشومانو ته مه ورکوئ بلکې د ورورولۍ د اتفاق او د اتحاد او یو د بل سره د ایثار او د قربانۍ او د مینې د محبت ذهنیت ماشومانو ته ورکړئ والله العظیم په دې کې سراسر خیر دی او د بل په عزت کې د بل عزت کول د خپل عزت دی په بل باندې پرده اچول په ځان باندې پرده اچول دی نو دوستانو خپلو منځونو کې سره په اتفاق شو په اتحاد شو او د خپل ګران هیواد افغانستان د دې دربدر افغانستان دا چې لیش کې ګولۍ لګېدلې ده او دا چې په لیش کې په توغندیو او په بمونو په درنو بمونو په لیزر بمونو لګېدلې دی د دې زخمي زخمي وطن د جوړولو دپاره د دې شهید شهید وطن او د دې خاورې د آبادولو دپاره سره اتفاق وکړو او د چا په کور کې چې سرک تیر شوی دی په هغې کې موړۍ جوړې نه کړو چې سرک بله ورځ ورانی د چا د کور مخکې چې سرک تیر شوی دی د هغې پلچک لاندې بم کېنږدو وای نه لوزو بلکې دا ووایو چې دا زما د وطن د خاورې یو جز دی یو برخه ده او په درون نظر باندې ورته وګورو او دا ځان باندې فرض کړو چې موږ یو د بل سره مینه محبت یو د بل سره اتفاق او اتحاد او اخلاص او صداقت او همدارنګه ملګرتوب او هماهنګي سره وکړو د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی دې موږ کې اتفاق راولي الله رب العالمین دې په موږ او تاسو کې اتحاد راولي او رب الجلال دې زموږ ګران هیواد دا زخمی زخمی وطن دا ټپی ټپی وطن دې الله زموږ استاسو په لاسونو باندې جوړ کړي وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وبارک وسلم وصلی علیه.